دلیوال ملی پوهې پروگرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. ګرانو ستړي مشی، کتاب مو راواخلئ. دا دې کتاب مخ دی، دغه یو انځور یا رسم ګورئ چې یو هلک ټی وي ته ناست دی. د کتاب شاته ګورئ، یو چرګ او یو پیشو هم ورباندې شته. شاباس، اوس نو کتاب پرانیزئ. ری د نن لوست یا سبق ده، ودې لیده؟ هو، دا ری ده. دا سور غشی چې ورسره ده، دا راښیي چې له پاس لور څخه پیل کیڼ لور ته تاویږي. ګورئ، د ری تر څنګ په ټکو ټکو ری لیکل شوې ده. پام خو مو دی چې په سر کې یې په سر رنګ ټکی ایښودل شوی. دا د دې لپاره چې دا منځ خالی ری داسې ډکه کړئ. ډیر ښه، ری له همدغه ځایه څخه پیل کیږي. د ری شکل او د ری نوم دې وپیژنده. اوس نو د ری په غږ خبرې کوو. د ری غږ څه دی؟ را. را د ری غږ دی. را د رادیو د کلمې په سر کې د لیکل شوې ری غږ دی. لکه رادیو، ته وایا رادیو. بیا وایا شاباس. رادیو. ښه، ته اوس داسې کلمې ووایا چې د ری توری په سر کې راشي. رسۍ، رمه. ګورئ، دا رادیو چې انتن یې پورته ولاړ دی وینه یې؟ دا انتن تور رنګ لري. ګورئ، دا رادیو فولادي رنګ لري. سپیکر یې فولادي شانتې رنګ لري. دا رنګونه ښه په یاد کړئ چې بیا به د همدې رنګونو له مخې دغه رادیو رنګوئ. دا یې ځکه رسمه کړې چې د رادیو په کلمه کې یو ځل د ری توری راغلی. دا رادیو ده. دلته د رادیو په کلمه کې یو ځل د ری توری راغلی دی. دغه سور د ری توری چې په سر کې یوازې راغلی دی. ګورئ، دلته هم رادیو لیکل شوې، خو فرق یې دا دی چې دلته ټول توري منځخالی راغلی دي. راځئ چې رنګ یې کړو. ډیر ښه، دغه شان یې ولیکئ. آفرین، رادیو دغه شان لیکل کیږي. ګورئ، اوس نو دا بې رنګه رادیو رنګوو. له دې ټکي یې پیل کوو، انتن ته یې تور رنګ ورکوو. داسې. نورو برخو ته یې فولادي رنګ ورکوو. اوس نو دغه سپیکرو ته فولادي رنګ ورکوو. شاباس، ډیر ښه، دغه سې رنګ کړئ.
اوس راځو اولنی کتار ته چې په ښی خوا کې لومړی یا اوله ری په شنه رنګ لیکل شوې ده او تر څنګ یې څو ځایه منځخالی درې توری لیکل شوی دی. درې په هر توري کې سور ټکی راغلی دی. دا د دې لپاره دی چې دا د هر یوې منځخالی ری په سر ری ولیکو چې لیکل مو زده شي. موږ د ری لیکل زده کوو. ډېر ښه، ری دغسې لیکل کېږي. موږ ری لیکل زده کوو. ګورئ، دا د راډیو لیکلو کتار دی. دلته څو ځایه منځخالی د راډیو کلمه لیکل شوې ده. د راډیو په کلمه کې څو ځایه سره ټکي راغلي دي. د رې په سر کې، د الف په سر کې، د ډال په سر کې، د ی په سر کې. اوس د راډیو د هرې کلمې په سر لیکو. آفرین، راډیو لیکل زده کوو. شاباس، اوس موږ راډیو لیکو. راډیو دغه شان لیکل کېږي. اوس راځو شنه چوکاټ ته. ګورئ، دلته دوه کتاره په سپین رنګ د ری توری لیکل شوی دی. راځئ چې په سپین رنګ لیکل شوې ری په سر د ری لیکل زده کړو. شاباس، ری لیکو. موږ ری لیکل زده کوو. ډېر ښه، ری دغسې لیکل کېږي. دلته په دوو کتارونو کې په سپین رنګ د راډیو کلمه لیکل شوې ده. راځئ چې د راډیو د هرې یوې سپینې کلمې پر سر راډیو ولیکو. موږ راډیو لیکل یادوو. راډیو لیکو. شاباس، راډیو لیکل یادوو. اوس
اوس راځو سره چوکاټ ته. ګورئ، دلته په دوو کتارونو کې درې توری په خړ رنګ راغلی چې د سر ری توره ده، او د چوکاټ په کیڼه خوا کې بیا د راډیو د کلمو کتار دی چې د راډیو لومړۍ کلمه هم په تور رنګ لیکل شوې ده. معنا دا چې د ری او د راډیو دا هر یوه په خړ رنګ لیکل شوې کلمه په تور رنګ ولیکئ. شاباس، ری لیکو. ری لیکل زده کوو. موږ ری لیکو. شاباس، موږ راډیو لیکل زده کوو. موږ راډیو لیکو. راډیو دغسې لیکل کیږي. ډیر ښه، سور چوکاټ چې پای ته ورسید، نو راځئ چې اوس زیړ چوکاټ ته لاړ شو. وګورئ، اوس په زیړ چوکاټ کې کار کوو. ګورئ، دلته په ښی خوا کې څو ځله د ری توری په ټکی ټکی لیکل شوی دی. راځئ چې د هرې ری پر سر ری ولیکو چې لیکل یې زده کړو. موږ د ری لیکل زده کوو. ری دغسې لیکل کیږي. موږ ری لیکو. اوس د راډیو د کلمو په سر لیکو چې د راډیو لیکل مو زده شي. آفرین، راډیو دغه شان لیکل کیږي. راډیو لیکو. راډیو لیکل زده کوو. اوس راځو لاندې خړ چوکاټ ته. ګورئ، اوس نو د تمرین وخت دی. تمرین د یو کار بیا بیا کولو ته وایي. دا سره کرښه ګورئ چې په سر کې یې په تور رنګ ری لیکل شوې ده. اوس په دې ټوله کرښه کې څو ځله د ری توری لیکو چې د ری لیکل مو ښه یاد شي. موږ د ری لیکل زده کوو. ری دغسې لیکل کیږي. موږ ری لیکو.
داشنا کرخه خو هم وینی چې په سر کې په تور رنگ رادیو لیکل شوې ده. راځئ چې اوس په دې شنه کرخه کې څو ځله د رادیو کلمه ولیکو چې د رادیو لیکل مو هم ښه زده شي. آفرین، رادیو دغه شان لیکل کیږي. رادیو لیکو، رادیو لیکل زده کوو. د لوست کې مو څه زده کړل؟ د را توری چې نمیرې او داسې لیکل کیږي، او د رادیو کلمه چې داسې لیکل کیږي. لدی ویډیو سره لیکلار کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب ترلاسه لپاره پته ده LLS@level.com 003-2020-2040. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لری خونځي تګلاره وګورئ.